بس دا کم پیغام چې مونږ دلته کې روړې دا خو صوبې جماعت د صوبې ګډ ګډ ته دا پیغام ورسولو او نن مونږ سواد کې ټوله ورکران د جمعیت الم اسلام مهدداران راغون کړیو چې کم جمعیت الم اسلام کم انقلابی اعلان کړی دی په اسلام آباد کې به اکتوبر کې به ان شاء الله ازادي مارچ په نوم باندې به مکمله درنه کوي او هغه کې په درنه کې چې زمون کم مقاصد دي د ټول نغټ مقصد دا دی چې موجوده حکومت چې دا د عالمی دارو په یو خاص ایجنډې سره مسلط کړی شوی دی او هغه ټول قوم اوس ورځ په ورځ ویني چې د کشمیر سودا وکړه سی پی کې رول بیک کو په ملک کې معاشیات تباه برباد کړل او زمون ټول ادارې هغه ایم ایف لاسته کینولې نن سونه چې ریټونه بڑاویږي ټیکسونه لګي په ټیکسونو کې اضافه کی هغه ټول د ایم ایف په خوخه باندې کیږي نو په دې وجه باندې که مونږ غلی پاتې شو او مونږ راپانه شو نو د دې ټول ملک دا نظام دا به مکمل دا به کینی دا به جام شي لهذا په سیاسي جماعتونو باندې دا لازمه خبره ده چې هغې د دې قوم رهنمایو کی او دا ملک و قوم دا د ډېر مصیبت نه او د مشکل نه وباسي نو نن دغه پیغام مونږ خپل کارکون ته ورکو او زه په خپل قائد جمعیت باندې فخر کوم چې هغه یو ډېر جرأتمندانه اقدام کړی دی او په دې ملک کې جمهوریت ته خطره ده ملک کې جمهوریت دا یو څو ادارو هغه یرغمل کړی دی او د عالمی دارو په جولای کې ورچولې دی ان شاء الله زموږ جمعیت الم اسلام دا به په دې کې د قیادت کردار ادا کوي او په دې ملک کې چې کم غریب ولس او کم عام عوام ته کم مشکل دی دا غنه د باسلو قیادت دا به ان شاء الله دا به جمعیت الم اسلام کوي بیا خصوصا چې کم تاجر طبقه ده مهنت کش طبقه ده بزنس مین دي کاروباریان دي ټول پاکستان کې مونږ سره رابطې دي چې هغه خلک بالکل موجوده حالاتو کې د حکومت نه او د دې حالاتو نه تنګ راغلي دي او هغې وایي چې یاره یو نجات دهنده راشي او دا ملک او دا عوام دا د دې مصیبت نه وباسي نو انشاءالله مونږ به په اکتوبر کې چې کم ډیټم زمونږ قائدینو فکس کو نو زه د هرې پارټۍ ورکرانو ته که هغه تعلق د پیپل پارټۍ سره که د مسلم لیگ سره وي هغې ته زه دا دعوت ورکوم چې هغې راشي او د جمعیت الم اسلام د قیادت د لاندې دا ملک دا د ریاضي مصیبت نه خلاص کړي هغې خو ډېر مختلف ذرایعو سره رابطې کوي لګیا دي اول هغه ویل چې زه به ان آر او چالم نه ورکوم اوس زمون قائدینو ته جولای غوړی خپل وفدونه رالیږي ملکونو ته ځي چې مونږ سره دې دا دغه دې درنارې ختمه کړي او دا دې ونشي خو انشاءالله دا مونږ صرف دمکي نه ده نه چېرته په دې باندې یو پرشر ډیولپ کولی دا یو حقیقت کې به انشاءالله مونږ عملا دې قوم ته ښایو چې یا به دا عمران خان چې دا د عالمي دارو دا یو پرزره یا به دا خوا کیږي او که نه نه خوا کیږي نو انشاءالله مونږ به داسې تاریخي درنه ورکوو چې دا به د پاکستان په تاریخ یا ساتلی کیږي انشاءالله اشفاق ایڈوکیٹ زمانم دی جمعیت الم اسلام کی زہ د تحصیل جنرل سیکرٹری ما تحصیل قبل دلتے نن وقت د صوبی جماعت راغلے دے اغا زیلی چې کم جماعتون دی اغوی تا دعوت ورکو او دغه شان زیلی جماعتون چې دین اغوی ټول عوام او تو کارکنان ته دعوت ورکو د ازادی مارچ د تیاری کې اغا مطلب چې هر سړی خپل بھرپور حصہ واچي زه هم دا پیغام ورکوم که هغه د هر یو سیاسي ګوند سره یو سړی تعلق ساتي موږ دا دعوت ورکو چې هغوی زموږ سره په ازادي مارچ کې حصه واخلي ځکه چې د ټول ملک سترګې چې دي نه هغه مولانا فضل الرحمن صاحب ته دي که هغه څنګه زموږ مشر وي که هغه بزنسمین طبقه ده که هغه مهنت کش طبقه ده که هغه مطلب دا رہی چې نور څه کارکوونکي دغه شانتې سرکاري نوکرو باندې دي هر سړی چې دین هغه تقریبا جړاله راغلی دی ملک چې دین هغه د تباہی په دهانې باندې چې دین هغه ولاړ دی او واحد زمونږ قائد جمعیت چې دین هغه موږ ته داسې د امید یو کرن دی چې هغه په نظر باندې راځي چې دا ملک د دا قسم حالاتو نه چې دین هغه وباسي رحمان الرحیم جمعیت الم اسلام صبح خیبر پختونخوا د آزادی مارچ اسلام آباد د ټول صوبې د یو یو ضلع دورې کولو فیصله کړې وه په دې لړ کې نن موږ دلته سواد ته راغلی وو مالکن ډویژن الکا دا موږ جنوبی ضلع ته هم لاړو وستی ضلع ته هم لاړو هزار ډویژن ته هم لاړو سبا به انشاءالله بونیری بلس به انشاءالله مالکن وي بیا بډی خان کې آخري پړاو به زموږ کېږي موږ دا ګڼو چې اسلام آباد آزادی مارچ دی دا د مرکزي جماعت یو اهمه فیصله ده او د وخت ضرورت دی او آزادی مارچ ضرورت په دې ځکه پیښ شوی دی چې په دې ملک کې د موجوده حکومت سلیکټډ حکومت
کم کارکردگی دا هغه خلکو ته ښکاره شوه او بیا 15 میلیون مارچ مونږ وکړل په دې میلیون مارچ کې مونږ قوم ته وښول چې دا خلک سلیکټډ خلک دي دا الیکټډ نه دي اصلي قوت اصلی عوام چې دی دا جمعیت العلماء اسلام سره دی او دې نه بیا ثابته شوه چې 15 میلیون مارچونو کې کم لکونو تعداد باندې خلکو شرکت وکړو په دې کې هم ثابت شوه چې قوم جمعیت العلماء اسلام سره دی دې وخت کې خلکو ته د قیادت فقدان دی پیپلز پارٹی او د مسلم لیگ قیادت جیل کې دی او د قوم نظر د وخت کې قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان صاحب باندې دی د وخت کې مہنگائی دا بجٹ دے ٹیکسونه دی برمار دے ایف بی آر تنگئی ٹیکسونه والا تنگئی وکیلان خپه دی طالبان خپه دی طلبا خپه دی یونیورسٹی کالج استادان خپه دی نرسان ڈاکٹران ار یو طبقہ خپه دا او لگیا دی ٹول ہڑتالونو احتجاجونو باندې دی او بلخوا د آئین خلاف هم سازشونه روان دی کشمیر سودا بازی مشوا بیا کشمیر کا جی کما دورہ اشوا دے امریکے دورہ اشوا یوزل بیا دویم زل د پاکستان د حکومت د خارجہ وزارت او د وزیر خارجہ کم کارکردگی وا اگر کلاو شو خلق کو کتا جی صفر بٹا صفر وا کاغی کارکردگی خوا اگر سفارتکاری خوا نن پاکوائی متحدہ کے بطالہ شکست نہ ملائے دو نن ستا دوست ملک سعودی عرب ستا دوست ملک امارات تالا ووٹ نہ ور گئی دے وجہ صدا ستا دے حکومت نہ ستا دے دغه شخصیات نه اغي دوله الرجک دي دغه وجه دا خلک سلیکټډ نه دي دا خلک سلیکټډ وي نو دغه سي فیصله بنا راته لہذا دا اوس لازم شو چې ټول دنیا ټول قوم ټول عوام دې روزي او دې موجوده حکومت دې ختمو د عبادت جمعیت العلماء اسلام سره ملګرته او رحمان الرحیم قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب چې کم ختم نبوت میلیون مارچ اسلام آباد کې د اعلان کړی دی نو ټول ملک چې دی پورا قوم چې دی دا به روزي او اسلام آباد کې دا دنیا ته دا خایو چې دا وزیر اعظم چې دی دا په بوګس طریقه باندې راغلی نا اهل وزیر اعظم دی د ملک معیشت تباه کو او دوه خبرې چې دی مونږ قوم ته کوو یو آسیه چې دوی پریښه د سپریم کورټ دا ډیره غلطه فیصله دوی کړې او په دې باندې دوی پیسې اخیستې دي او دویم حماد اظہر وفاقي وزیر دی هغه سینټ ته چې کوم یعنی بل راوړلی دی ناموس رسالت خلاف په دغه باندې قوم چې دی پوره قوم به چې دی اسلام آباد ته روزي او ان شاء الله تعالی چې دا 15 لاکھ نواله د 20 لاکھ پورې خلک به جمع کیږي او تر هغه پورې به اسلام آباد کې مونږ یو چې دا جنگ مونږ وګټو نو بیا به مونږ د اسلام آباد نه راځو هغه پورې به چې عمران خان مو د دې کرسۍ نه راکوز کړي.